السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دلر برگرانو پختنو رونو بچو خوینو لونو زم محمد یوسف بنیرے تاسو په خدمت کې حاضر یم په نانی ویډیو کې تاسو ته رحمان بابا یو خوندور کلام وړاندې کوم راځي چې مزه تی واخلو او د عبرت کلام دی رحمان بابا وایي چې د زړه پورې تړلې استوار دا جهان دی د نیکه دی که د پلار ته خپل پلار و نیکه وګوره چې څه شو هم په دوی پسې رفتار او تل وړمبې د وروستي پل دی پرې تیریږي کړی نه دی چا په پل باندې قرار هسې نه چې زه تنها و تا ته وایم راغله لاړه ستا په تور صد هزار دعوه مه کړه په ناحق به یې خپل نه کړې پردی خار دی پردی ملک پردی دیار چا ستوګ نه په پردي وطن کې کاندي هغه نه لري هیڅ واک او هیڅ اختیار که هزار قسم اخری په معامله کې نه کسوک په مسافرو اعتبار چې په صبح شګوپته شي په شام ریجي څه امید دی په ګولونو د ګلزار او که دې ورور که دې عزیز وي که دې یار وي مې ورور مې عزیز ګڼه مې یار چې پیدا شي همګي واړه فنا شي اے رحمانه دا جهان دی دا یې کار زما عزتمندو رحمان بابا د دنیا د بې وفایۍ او د دې د عرضۍ سبق موږ ته په دې رنګ راکوي او وایي چې د زړه پورې تړلې استوار دا جهان دی د نیکه دی که د پلار تاسو وګورئ هر انسان د دې دنیا سره دومره مینه ده چې د پورې دا خپل زړه کلک تړلی دی او رحمان بابا ورته وایي چې داسې ته ځان ته فکر وکړه دا جهان ستا د پلار دی که د نیکه دی یو کور انسان جوړ کړي نو هغه د پلار نیکه نه ورته کور پاتې شوی هم د ده کور وي نو بل دی چې هغه د کرایې کور وي یا د بل چا کور وي نو د بل چا د کور سره څوک مینه نه کوي خلق هر سړی د خپل کور سره مینه کوي رحمان بابا وایي ته چې د دنیا سره دومره مینه کوي نو دا راته ووایا چې دا دنیا ستا د نیکه شوې ده که د پلار دی شوې ده چا سره یې وفا کړې ته خپل پلار و نیکه وګوره چې څه شو هسې ستا دی هم په دوی پسې رفتار اوس ته خپل پلار نیکه ته وګوره چې هغه چېرته لاړل روزانه موږ دا په دې فیسبوک باندې اورو اعلانونه اورو پلانی د دې دنیا نه تیر شو پلانی د دنیا نه تیر شو خو بس چې څوک مړ شي هغه لاړو او چې څوک ژوندي دي دې ته د خپل مرګ یقین نشته دی هغه رحمان بابا ځکه وایي چې یاره ته دې خپل پلار او نیکه ته وګوره هغه چېرته لاړو نو هغې چې چېرته تللي دي ته به هم هلته کې ځې مقصد دا دی چې ستا پلار نیکه هم ستا نه مخکې تیر شوي دي هغوی په دې دنیا کې پاتې نه شو دې دنیا د هغوی سره وفا ونه کړه دا دنیا کې چې هغوی څه ګټلي وو هغوی د ځان سره ونه وړل نو ته څوک یې چې ته به د دې دنیا سره مینه کوې او دا جهان به ځان سره اوسې یا به ته همیشه دپاره دلته کې پاتې شې نه داسې نه ده رحمان بابا په یو کلام کې وایي که نه چې د ده وزېږي د ده د وړاندې مړ شي تعجب مې د عالم په روزګار شي چې له مرګه یې څه یره نه څه ډار شي له ده وزېږي د ده د وړاندې مړ شي لا یې مینه د دنیا په کاروبار شي پلار نیکه لاړو مور او نیا لاړه موږ وایي چې موږ به نه ځو بس هغې د خدای وبخښي او د ځان فکر نشته دی چې موږ ځو ورس پس خو ګنټه پس مرګ دی خو د هیچا دا یقین نشته دی چې زه به مرم بس د دې دنیا سره دومره مینه ده لکه دی چې به همیشه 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 د پاره په دې دنیا کې اوسي رحمان بابا موږ ته وایي چې نه نه ته د دې ځای نه یې ته چې د کوم ځای یې هغې د پاره تیاری وکړه ستا پلار نیکم د دې دنیا نه تللي دي ته به تم د پاتې کېدو نه یې او تل وړمبې د وروستي پل دی پرې تیریږي کړی نه دی چا په پل باندې قرار زمونږ نه چې څوک هم مخکې مړ شو نو دا زمونږ پل دی یو موږ چېرته په سفر روان یو که نه او خوړ راغی سین راغی په هغې باندې پل تیر شوی دی نو دا دواړه علاقې موږ چې چېرته ځو زمونږ منزل او زمونږ د سفر آغاز دا هغه پل یو ځای کړي دي هغه موږ ته تړ کړي دي که نه تړلي دي یو بل سره نو په پل باندې چې تیر شو هلته منزل ته به ورسو زمونږ
چې څوک هم وفات شوی دی څوک چې زمونږ نه مخکې وفات کېږي دا زمونږ دا غذایي پل دی مونږ هلته بیایي او تاسو که وګورئ زما عزتمندو پل چې دی په پل باندې څوک استوګنه نشي کولی ګوره د ځمکې هره لاره باندې د خلکو دوکانونه وي د خلکو څه بازارونه وي خلکو څه میز لګولی او څه ټیمیې لګولي خو په پل باندې چا نه بستر غوړولی دی چې سملم پیو نه پی چا دوکان جوړ کړی دی نه پی چا سرای جوړ کړی دی نه پی چا هوټل جوړ کړی دی دا ولې پل دی پل د استوګنه ځای نه دی نو دا دنیا مثال د پل دی د دې نه مونږ تیریږو چې تیریږو نو دا د استوګنه ځای دی نه لحاظه چې کله د استوګنه ځای نه دی نو د مینې ځای هم نه دی مینه به د دې سره نه کوې مینه به د الله سره کوې هسې نه چې زه تنها و تا ته وایم راغلی لاړه ستا په تور صد هزار رحمان بابا وایي چې دا انسان زه یوازې تا ته نه یم چې صرف تا ته وینا کوم ستا په شان په سوونو په زرګونو لاړو ما هغوی ته هم دا خبره کړې ده چې ګوره خانه د پاتې کېدو نه یې زه به مینه د الله سره وکړه دنیا سره مینه مه کوه زما عزتمندو الله موږ له الله انسان خپل یار پیدا کړی دی په دې کې د مینې حس اچولی دی انسان کار مینه ده د نور څه کار نه دی او دی خامخا مینه کوي پیغمبران ناشي هغې وایي چې دنیا سره مینه مه کوئ د غیر الله سره مینه مه کوئ د الله سره مینه وکړئ زما عزتمندو رحمان بابا مونږ ته وایي چې کله مونږ د الله سره مینه وکړو الله له لاړ شو ابا زمونږ سره مینه کوي بیا به د هغه په مجلس کې ناست و چې کله د الله سره مینه ونه شو په دې جهان کې په دې دنیا کې الله ته رسېده نشته چې الله ته ونه رسېده هغه دوزخ دی تاسو به اورئ که نه پولیس صراط دی او د هغې نه اپله بیا جنت دی پولیس صراط باندې څوک تیر شو نو هغه به جنت ته ورسي هغه سړی به پرې تیریږي چې د الله سره مینه یې ځکه چې هلته الله دی د الله معیت دی هلته نو چا چې د الله سره مینه کړي به ورسي په پولیس صراط به تیر شي بس هلته د الله معیت ته ورسي او د الله معیت جنت دی او چې چا د الله سره مینه نه یې کړي د غیر الله سره مینه یې کړي د دقې پولیس صراط نه به ښکته ارتاویږي الله ته به ونه رسي او دغه جهنم دی نو مقصد دا دی چې دا یو تن ته نصیحت نه دا هر چا ته هر سړی روان دی او دعوه مه کړه په ناحق به یې خپل نه کې پردی وطن پردی دیار اوس مثال په طور زه د ملیشا ته راغلی یم دا د ملایانو ملک دی زمونږ نه دی زه کوئ ډېره دعوه کوم چې زه ملیشا کې یم نه زه یم نه د ملیشا کومار دې د سټینشیپ هم راکي او بیا هم زما وطن چې دی هغه بونیر دی پاکستان دی رحمان بابا وایي چې د دې دنیا د خپلوۍ دعوه مه کوه دا ستا خپل کېدی نه شي دا ستا نه دی دا پردی وطن دی پردی ملک دی پردی خار دی پردی کور دی د چا دی ستا نه دی دعوه مه کوه د خپلوۍ دا ستا کېدی نه شي خو زه تاسو ته وایم چې ملیشا زما ده نو تاسو به وایئ چې څه کمقل سړی ته خو ملایي یې نه هغه د ملایانو ملک دی که څوک سعودي ته لاړ شي هغه چې سعودي زما دی هغه د سعودیانو ملک دی دعوه چې څوک کوي هغه به بیوقوفه وي دغه رنګ دا دنیا چې ده د دنیا ته موږ راغلي وو دا دنیا زموږ نه ده دا د چا ده زموږ چې کوم ځای دی د هغې دعوه کولی شو هغه د آخرت کور دی چې استوګنه په پردي وطن کې کاندي هغه نه لري هیڅ واک او هیڅ اختیار که هزار قسم وخوري په معامله کې نه که څوک په مسافرو اعتبار اوس څوک چې تاسو به لیدلي څوک چې په پردي وطن کې استوګنه کوي نو دا د مقامي خلق پس اعتبار نه کوي هغه یو ټپه ده که نه وایي د مسافرو یاري مه کړه پرون راغلی نن دلی او سبا به ځي نو مونږ دا دنیا زمونږ دپاره یو پردی وطن دی په پردي وطن کې څوک په چا باندې اعتبار نه کوي مونږ سره څوک یاري دوستي نشي کولی مونږ سره کاروباري معاملات څوک نشي کولی مونږ سره څوک رشته نشي کولی کوکه یریږي به دا ولې مسافر دلته زه راغلی یم نو دلته کې خپل مقامي خلق دی یو بل سره رشتې هم کوي د یو بل سره یاري دوستي هم کوي یو بل سره پارټنرشپ هم کوي خو مسافر سره څوک نشي کولی دا پته یاره زه دومره پیسې انویسټ کوم او دی لاړ شي وتښتي زه به ورسره بیا ستل کوم او کو هر څومره قسمونه دی په معامله کې وخي چې مړه زه دا وایم او هغه یم او زه به دې ځنه ځم نه خو
په مسافر اوسوک اعتبار نه کوي ځکه په پردي وطن کې د یو مسافر اختیار نشته دی اوس کو تاسو مثال څوک ملیشیا ته راځي ما ته وایي چې راځه درځمه زما هلته کې په امیګریشن کې دا مسله ده زما هلته په پولیسو کې دا مسله ده نو زه ورته نه شم ویلی چې ټیک ته زه به یې وکړم نه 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 زما کار نه دی زما هلته هسپتال کې مسله ده نه نه زما په پټوارخانه کې دا مسله ده نه خپل وطن کې کولی شم دلته نه شم کولی هیڅوک هم نه شي کولی نو دغه رنګې دا ولې مسافر سره اختیار نشته دی د بار دی نو رحمان بابا د دې دوه درېو خبرو نه موږ ته دا څرګندوي چې موږ مسافر یو په دنیا کې زموږ د هیڅ سیم اختیار نشته زموږ د خپل وجود هم زموږ په اختیار کې نه دی دا ګورې انسان موږ ګوره ځوانانو واړه وو وړو کلوای ختم شو الکوالي راله الکوالي ختم شو ځواني راله ځواني ختم شو اوس موږ ورسته ورځې بوډاګان کیږو بیماری راځي بیماری دا نشي لري کولی مرګ روان دی د مرګ اختیار نشته چې دکای کو تولای کو دا نشي کېدی زما د مندو اختیار نشته ولې اختیار نشته دا وطن زموږ خپل نه دی چې خپل نه دی مینه ورسره ولیکې مینه مقصد دا دی چې را زه اوس دلته یم پلانې بلډنګ جوړو پلان کې بلډنګ جوړو پلان کې ځمکې دا پل جوړو دا د ښایسته کوو نو خلق به وچ لیونی نه خپل وطن ښکلی کا دا خو ستا وطن نه دی چې په صبح شګوفته شي په شام ریږي څه امید دی په ګلونو د ګلزار بیا رحمان بابا خبره کوي د دې مس د دې دنیا مثال د داسې ګلزار دی چې د هغې ګلونه سار وخاندي وپړپېږي او څه ورته وایي شګوفته شي یاره په پښتو کې را نوم یې شو او ماښام چې دی بیا وریږېږي مړاوي شي وریږېږي سار تازه شي ماخام مړاوي شي وریږېږي نو د داسې ګلونو د داسې ګلزار په ګلونو باندې دی نه بس تمه وساتي چې دی ماله دا کوي دا کوي سار ملاقات شوی دی خو ناشته وکړله ډوډۍ وخوړله ډېرې وعدې وشي زه به دا وکړم زه به هغه وکړم ماسپښین چې اورېدو بهیې پلانې مړ دی یا خدای پاک سارې زما سره دا وعدې کړې وي دا وعدې کړې وي مړ دی نو دا د دنیا ژوند دی دا ګلونه دي سار تازه او ماخام بیا مړي نو ځکه په اعتبار او د دې نه امید کول ګران دي نه دي په کار که دې ورور که دې عزیز وي که دې یار وي مه یې ورور مه یې عزیز ګڼم یار دنیا کې ستا ورور دی عزیز دی یار دی دی دا مه ګڼه چې دا زما ورور عزیز او یار دی که دې تلو والا دی روري بدن هم ختمه کړي یاري بدن هم پرې کړي او عزیزی بدن هم ختمه کړي ولې مرګ دی دا ستا یاران نشي کېدی ستا یار صرف یو الله دی او چې پیدا شي همګي وړه فنا شي رحمانه دا جهان دی دای کار رحمان بابا وایي چې څوک هم پیدا شي هغه وړه فنا ده هغه به مري خامخا به مري نو ای رحمانه دغه جهان دی او دای کاروبار دی دنیا کې څه دي نه کټه شته نه جان شته دی نه بلډنګونه نه نمونه جوړېده نه ریکارډ قایمول نه عزت شهرت داسې بکواس دی زما عزتمندو بس دنیا کې چې پیدا شو دی ممري زما عزتمندو رحمان بابا کلام د کوچې ستاسو خوښ شوي د الله د رضا لپاره نور خلکو ته ورسوي الله به خوشحاله کړي.